نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، د خپل اصل موضوع نه مخکې یو تنبیه او یو نصیحت ټولو ملګرو دپاره، او هغه ده دوه خبرې. اولنۍ خبره هغه دا ده چې نن چې کومه ورځ ده، دې ته عاشورا ویلی کېږي، او دا لسم تاریخ ته د محرم د میاشتې، او په دې ورځ باندې الله سبحانه وتعالی فرعون تبا کړی و، موسی علیه السلام له نجات ورکړی و. نو په دې ورځ روژه نیوه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې یو کال ګناهونه به الله بخښي، او دا د افسوس خبره ده چې ډیرو کسانو زموږ په دې پښتنو کې غالبانو ته خو د دې روژې پته هم نشتې، او کومو ته دې پته د هغوی نیولې هم نه وي. او چې خبرې موږ شروع کړو نو د ټولو نه تکړه بیا موږ یو په خبرو کې. زه حیران دې ته شم چې دومره په اسانۍ باندې تا یو روژه پرېښود، او په هغې باندې الله دې یو کال ګناهونه بخښي. دویم پکې حیران دې ته شم چې هغه تا ته دا پته هم نه شي چې روان کال به دې روژې ته ته پاتې شي او که نه. نو دا څومره ملګري چې موږ سره ناستې دي جومات کې، او څومره چې دا پروګرام ویني او دا بیان اوري، په دې کې به ډېر دیسي چې دا کومه ورځ چې نن وه دا بیا د په ژوند کې نه راځي. دا نننۍ ورځ کېدای شي زما په ژوند کې رانه شي، او کېدای شي ستا په ژوند کې بیا رانه شي. نن دې که روژې نیولي دا د الله سره خپل تجارت کړی، که نه یې نیولي هم خپل کار دې کړی، پای کې څوک څه نه شي ویلی، او ستا خپل اختیار دی. وی جیسه لازم خو نه ده سنت ته. ما د یو عالم یو قول لیدلی و ډېر ناشنا، وی صحابه کرامو به په سنتو باندې عمل کوو، ځکه چې وی دا سنت دی، د پیغمبر طریقه ده، او موږ پې عمل نه کوو ځکه چې سنت دی، که وی نه کړي نو ګناه پکې نشته. فرق ته وګوره په موږ کې او په هغو کې. هغوی به دا کار کوو ځکه چې سنت دی، موږ یې نه کوو ځکه چې سنت دی. څومره فرق دی. هغوی د پیغمبر طریقه ده، موږ یې پرېښودی نه شو، موږ وایو او صحیح ده، خو دومره ده که وی نه کړي نو ګناه پکې نشته. نو ما چې په خپلو سترګو باندې دا ځوانان، اگر که دا ټکی لږ دغو په حق کې لږ دروند دی، خو زه خیر ظاهري حالات وایم، ما چې پخپله دا ځوانان ولیدو د دوی دا روژې نه یي او کارونه یې نشته، یو خو چې کار یې هم په کار چې داس دا بانه ونه کړي ځکه چې کال کې یو ورځ ده، خو زه صحیح ده کار ته دومره مجبوره کړی و دې نه نیوه. خو دا کوم چې دیرو کې پراته دي او اکثر دیرو کې دي، دوی دا روژه ونه نیوه، د دوی سره څه عذر دی، څه وجه ده چې دا ونه نیوه؟ څومره بدبخته انسانان دي. الله دې داسې بدبختۍ نه موږ ساتي چې په یو معمولي کار باندې یو کال ګناهونه بخښل کېږي، د ده پکې قسمت نه و. دا توفیق محض د الله سبحانه وتعالی طرف نه، ده ته ووایم وګوره، د دې خلکو له الله توفیق نه و ورکړی، د دوی په قسمت کې نه و دا عمل، د دوی دا ګناهونه به نه بخښل کېږي.
ذکر الله توفیق ورنکو نیو دا خبره دی سره موږ دا نصیحت کو چې په کومو ملکونو کې چې سبا لسم محرم دی عاشورا ده هغوی له پکار چې روژه پرې نه دي که هغه ښځې دي که هغه سړي دي که هغه ځوانان دي او که بوډاګان دي. بله خبره چې دې سره تعلق ساتي نږدې دی دې ته هغه ده چې په الله باندې مضبوط یقین ساتل دیسی یقین لکه سنگ چی موسیٰ علیہ السلام پا خپد رب بانی ساتو کلا ان معی ربی سیہدی زما سر زما رب دی اغوا ما تا لار خید دی مشکل ندواتو او اللہ تیو ناشنا لارو خوا پا دریاب کی وچا لارو تا سمر ناشنا خوا را پا دریاب کی او غلارو لاللوی سزکی چاگا خی یقینی دا خبر کردی و زما رب ما تا لار خید نو دا کمی سختی چی پا منگ بانی دی او کم مسائل منگ تا دی پا دی که مضبوط یقین ساتی او پا زلکی دا خبر ساتی او پا خلبان دیم چی این معی ربی سیه دین زمان سر زمان رب دی اغا با ما تا هر لا رسانی هر مشکل با ما تا ختمی هر غم با ختمی هر تکلیف با ختمی هر سخت با اللہ ختمی او چی کل دی دا یقین مضبوطی با خبال رب بانی لکه سنگ چه ده موسیٰ علیہ السلام یقینو بخپل رب بانی اللہ بچ کو ده آغ زورور کافر نه چه اغده دعوه کرده و جستا سو ربی اما او ده اغده لخکرو نه بچ کرو بنی اسرائیل اغده کمزور قوم اللہ وی اغوی لما ده زمکی اغده مشرق و مغرب ور کرده وی انا که ده کمزور قوم اغده کمزور اللہ زورور کرو نو ده هر سد اللہ بلاس کی ده هر سا دا اللہ بلاس کی دی او ذکر اللہ سبحانه وتعالی سورة العمران کی ہوئی قول اللہم مالک الملک اے اللہ تا باچائی دا باچائیانو تؤتی الملک من تشا چاہتا چیو گوڑی تا باچائی ورکے وتنزع الملك ممن تشاء او دا چانه چه او غواره دا باچهی تیرا کاک وتعز من تشاء وتذل من تشاء چه دا چه او غواره عزت ورکه چه دا چه او غواره زلت ورکه بيدك الخير يا الله تول خير ستالاس که انك على كل شيء قدير دا خرب سر را بیتا مضبوطا که دا باچائی چی بلاس که دا تا باچائی رو نا باچائی اخلی او کمزورو لباچائی ورکی لکا بنی اسرائیلو لورکر دا فرعون نواغست دا سا اللہ تا گران ندی چی استا دا بیماری ختم که استا دا غم ختم که استا دا تکلیف ختم که خو ایمانون کمزوری شوی دا اصل وجه دا دا ایمانون کمزوری شوی دا نو دا یو فائدہ و دو خبری یادی ساتی دا زن سر بیار از او خبر موضوع را او دا موضوع اکدم زمان زلط را لکل چی ماد عبدالله بن عباس رضی اللہ عنوهما یو قول یو کتاب کرا لمخیل را آگه ما سلی کل قول بایی که دا قول مخی تر آگه نمائی دا غم خبر را چی دی ملگرو تا دا خبر واضحش او غدا عبدالله بن عباس رضی اللہ عنہما وی ان للحسنت ضیاء فی الوجه وی کم سلیچ نیکیانی کئی ندد پدی مخی و نوری و نورا فی القلب او پزرکیم یو رنائی او رزق پراخی وَقُوَّةٌ فِي الْبَدَنِ بَبَدَنْكِ تَاقَتِي وَمَحَبَّةٌ فِي قُلُوبِ الْخَلْقِ او دا مخلوق دا دی انسان سر محبتی دا سونا خیغا ذکر کری گو را دا نیکی نتیجه دا دا چی نیکیانی که پا مخ کی بدی رنائی پا زرکی بدی نوری رزق بدی پراخی بدن کی بدی طاقتی مخلوق با دسر محبت کی
فكذلك انه بيدغ شان ان للسيئه سوادا في الوجه انه ده جنون ده لازم مختورش المختور دوك ده ما تبنيش يعني رنجي دي شي تورش لك تور رنج ولا شي نا اغت تور والد جنونوي وظلمة في القلب او بزركي توروالي ووهنا في البدن او بدن كمزوريشي ونقصا في الرزق او رزق كي كاميراشي او دخلكو بزرونو كي دا ديس ليسر بغوز او دشماني نفسو خبري عبد الله بن عباس كلي دي هو دير ناشنا خبري كلي نيكي سأسري او دا بدي سأسري هغه مختصر بیان کړي موږ به خبره د دې بدیانو مبارکي کوو او د ګناهونو مبارکي به کوو وجه دا ده چې ګناهونه نن سبا ډېر شوي دي نیکیانې خو ځان له موضوع د نیکیانې کول او نیک عمل کول خو بدیانې ډېرې شوي دي خو شاته چې نظر وچولی که نه فتنې دي او ګناهونه دي دیسی خلق شدی چی دا گناو که و سب پروائیم نیشتی مرا گناو اوش و خبر ختم شو نه دا گناه یو اثر پریدی لازم بده یو اثر پریدی گوری سی معمولی خبر نه تا گناو کرد اللہ نا فرمانی دو کرد و خبر ختم شو دا پیغمبر خبر دی ونه من خبر ختم شو نه خبر ختم نشو دا دی یو اثر دی چی اگه که دیشی دقا وقت که راخ کارشی که دیشی وروس تا راخ کارشی او یا با آخرت که راخ کارشی خو یوزی که با راخ کارکی ولله المثل الاعلى الله خو چت مثال لی خو اسی دا واضح کولو دا پار دا خبر او مثال بیانو ما یو سلی پا یو کمپنی که کار کئی پا یوزی که کار کئی او دیتا دا کمپنی اگه مشر دا غزی مشر دا غپیکری مشر اغاو توی چی دا دا کار با نکی دا با کی دوی مرا دا سخت خبر خونه دا اکم کار نچی ما نکده و اغای او کو و دا کمی چو تویل و اغای و نکو دا کار دا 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 نفرمانی دا دی مشر دا اسی نزی نو کی دیشی چی تنخوا رتلو وقتی تی دا کٹ کی تا دا دا کار نیکڑا پیسی ہو دی کٹ کی او کی دیشی دی بلکل دی کمپنی نو باسی او کی دیش دا اثری چی دتا بیا پا دی کمپنی کی ترقی نمیلوی مخ کی نزی سنس اثر خود دی کارشتی کنا دا خواست اگر دنیاوی مثال نور دنیا بسی و مثال بیسی خوچی و دینداری او دا دین طرف تراشی نو جی تک گناونا که استا سخیل لجنا خبر دخشم پاتی شو دیو سا اثر نی اثر اشتی یا وس رخ کارکی یا وروس رخ کارکی استا پا دی جون که یا و پا آخرت که رخ کارکی از ما دی خبرو که ننچه دا کمی خبری کوم دا زلد کمی ندی که بسو چوکی چی گناونا سنگ تبایی راولی با جون که اکثر ملگری دیر چی دی آقا دا شکایت راولی چی رزق که تنگسیا داو جسم می دیسی داو پلانے کر دیسی داو پلانے دیسی داو دیرو جواب بنیدی ننی بین کی توسط ملاوش حاصل دا خبر داشو چی گناونا دا اثر لری دا گناونو یو تیار دا اپا دی مخ راشی پا دی بدن راشی اگا پا دی ازل بندی راشی او حدیث کی دا دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چکل یو انسان گناو کی نکتت نکتا سودا فی قلبه دا دا پزلک یو تک تور تک بکیوشی معمولی نو کچر تا دا توبو ویستا و دا گناو پریخو دا دای ختمی دا خواستانی خواستی معمولی انتا که تک بس ختم شی کچھتا دے بسی بلا گناو کی لگ توروالا لگ نور شی بیا بلا بیا بلا بیا بلا تردی چی دے دا زلر طول تک تور شی او زنگ شی دا زلر زنگ شی بند شی تال شی دا طول خبر دا اللہ پا قرآن کی اشارہ کردے دا اللہ عذابون او سزاگانی دا پا یو طریقہ باندینی دی یو سزا
چلے ور کے غدار چې د انسان د زړه زنګ کی زنګ کلا بل ران علی قلوبهم الله دوی چې حق نه مری کنه زړونه زنګ شوی ختم الله على قلوبهم وسمعهم وابصارهم وعلى ابصارهم غشاوة الله مهر وبزون دي باند يو مهر لقولو مي او دقش اندلت نزلت وريدا افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها تعالوا تملا لقاي نو یا زلط توری ده یا زنگی ده زنگی ده او یا مهر لگی ده او یا تاله لگی ده اللہ یا دیدی عذابونو نمانگ بچ کی ده سخت عذاب ده چی زلط دل ختم کی بدن ختمی ده اس خبرانه نه یو سره پکت که پروت بدن ریجی او ختمی گی او دوری گی او زلط جونده ده ده سره پوچت نعمت که ده یو سره روغ رمد گرزی کتزی و برزی و چغی و یو مندو و دنیا دا پارا اس لئے ختم دے دے بخط عذاب کے پروت تھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلہ زرچ کل تور شی نو دے دیسی شی لکا گلاس سی الٹکے دے آگا سر دے والا کتکو کتای سر دے والا برکلا نو دقشن دا زرچ شی دتا بیا خکار بدخکاری او بدوتا آگا تا خکاری گناهونو تا خخ کاری او خخ کارو تا گناه کاری او تا غلط کار خخ کاری بای بوری خان چی گناهونو چابی دا دا دی مصیبتونو او دا دی هر سا دا کم چی با دی انسان بانی رجی دا دی چابی دا سلو چی دا خبر کم چی رجی دا دی چابی دا دا با قرآن که اللہ سبحانه تعالی کرده وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُصِيبَةٍ او هر مصیبت چی تاوستر آرسی یا اللہ وجه سده فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُم اللہ وی دستاسو اکڑی دی تاسو کڑی دا کارونا دستاسو لسونو دا کار کڑی ہے دسا چی رازی پتا باندی او دسا حالات چی پتا باندی دید دی کستاخ پل لاسته وبل زي كاللوي وما أصابك من سيئة فمن نفسك اللوي كس غمون دبان رازي ستكليفون دبان رازي فمن نفسك دا استاد خبل زان دا طرفنا را كارت اللا چا من عزي دي سنة راولي وبل زي كخوازيها ومن أعرض عن ذكري أو تشاتي مخوالا ولو إذا ما الدين مخوالا ولا الدين دا ني لازم تشي تبوي تشي الدين ما نما نيو سري القرآن مخوالا عمل بينكي حديث مخوالا عمل بينكي دل لدى أحكامات مطابق جون تيري فإن له معيشة ضنكا اللوی تنگ جون والا زور کوما نوزا جون تنگ شو دا سا دلاسا دا اعراض دلاسا چاگا دا کڑی دا اللہ دا دین اخی دلاسا جون تنگ شو دنکا زلی تنگی بدنی تنگی دا هر سپیرا تنگ شی دی گناونو دلاسا یعنی شرطیان یو کرور پتی لک پتی انسان پر زور آزا چی بیدی نی او دا دن تا پوس کو جی تب دی دمر مال کی خوشا لے ہو کنے بیا دی جواب تا واو را او یو غریب انسان پر زو چاگر دینداری دن تا پوس کو پر دی غربت کی تا خوشا لے ہو کنے دا غریب سڑے دی خپل ایمان سر پر دی غربت کی خوشا لے آغا مالدار سڑے پر دی خپل مالداری کی دی دا غمونو ندک جونی آغا وجہ گناہون دی دا اللہ نافرمانی ہم آدھے خبرت غوک کو رہو کہ دا اللہ نافرمانی زلت تے زلت تے پا جون کے پا زندگی کے زلیل بگر زی عمر لہ چکر دا اللہ سبحانہ وتعالی خبرت دینا مانا لہ پڑ دے بدن اوچھے تیشی پڑ دے اللہ گو رہا منگ پٹکڑی و پا منگ پڑ دے رہا چوری دا پڑ دے اوچھے تی گیا لے چکل گناہو نڈیرش
یو فائدہ رہتی ذکر کم آدم علیہ السلام تا اللہ ویلو ویونی تا بنیجدی نو رسی شیطان دوکہ کو وسوسی و تواچے ولی اوونی لا ورغ اللہ وی بدت لہما سوآتوہما خکارشو عورتون دا ہوئی پا عورتون لپاس پردہ پرتوا آگا عورتون اللہ خکارشو چکل آدم علیہ السلام آگا ونی تنیجدی شو دا کمی ونی نچے اللہ سبحانہ وتعالی منع کرو دا خو آدم علیہ السلام خطا تیوشو شیطان و تقسمون و خلو و باقی کراغ خدا زمان استا دا کم گناون چیلی چی من لگیو دا سار نماخان پوری دا با منگوانی کم پرد پریدی دا یو کورن جنی تختی والعیاذ باللہ دا دی کورن پردو چا تشوکن زرد لکل در کوم با دی کور که گناون دیر کی یعنی ورش بسی یو سڑے وشر می دو دا خزی دلاسا زدل لیکل در کوم دا سڑے گنانگار دے ورشوی گورا یو سڑے وشر می دو پا لور باندی یو سڑے وشر می دو پا زوی باندی یو سڑی عزت خراب شد طولو پا مخ کے دا طولو وجہ دا پرده چی تو چطا شد دا گناون دی دا گناون چی دیر شی کنا بیا با کشم یو خواه آغا گناهونه چی هر انسان پا گناهونه که واقعی ده خو نیک انسان آغا ده که گناه تی چه تهوشیم نو بیا واپشی اللہ تا اللہ بی پرده ساتی و حدیث که در ازی چه قیامت پورو چی کل دا جهنمی انسان پا اللہ پس راش اللہ با توی پلانی ها پا پلانی وقت پا پلانی تیم که پلانی زمان که من تا دا گناه نو کردی تبو یا اللہ ما نو کردی گناهگار دے ناغ گناهونا آل تن اللہ پا مخکم کئی اور سرائی چی پا سبا نیادت شی گیا نا دا بین پریدی اللہ سعا تر دا منافقان و بارک ناشنا خبر کی پا سورت المجادلہ کی یوم یبعثوم اللہ جمیعا چکل اللہ رب پاسی دا طول اور دا منافقان و ملا تا ودری فَيَحْلِفُونَ لَهُ كَمَا يَحْلِفُونَ لَكُمْ سنجی دوی پا دی دنیا کے بدرو خسمون خوری تقشا خسمون با اللہ پا مخیم دا ظالمان خوری وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ عَلَى شَيْء او گمان میں دے چی منگ پی وغٹ کار کیلئے یہ اوزان با اس بچ کو نو دا انسان چی جونی پا گناہونو کی تیر کردے دا اللہ پا مخیم موی ما گناہ نا دے کردے اللہ پا دے خواہ کرامن کاتبین او دا زمکہ او دا ہر سو بھی گواہ کی پردی باتی اچھتی کی دا آغا مخلوقاتو پا مخی دا آدم علیہ السلام نوالا قیامت پوری جی سمرتی ذکر ابراہیم علیہ السلام چی دعا اختلی و نیو دعای بکی دا اختلی و وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبَعْثُونَ ما مشر مو پا آغا ورزی اللہ کل جلا خلق بطول ودری گی تات پا دغور شرم چا اللہ دل پردو چا دکی طولو پا ماخ کی اس طبعا اللہ پردو چا ولی دو گناہونا که اس پری دو گناہونا او خبر دیتا مرسو چا اللہ دل پا دنیا کم پردو چا دکی و پا آخرت کی دنمو چا دکی دیتا خبر مرسو دا اللہ دا صبرنا غلط فائدہ ما آخلا فأمينوا مكر الله الله يخا لكن الله دا عذاب نتاسو بأمن كي شوي چرا الله راولني وما مستي وبتاكي خرجي نا بل كتب داوه چه دا الله رحم وكرم دا جزي راولني وما او پر روان جون كي باحتيات كوما دا دير خلق ديك دو كشي دي قرهونو كي براتي الله راولني وما او چاہ تا پتہ نیش نن پتہ نیشی سباب پتہ ہو لگی دی ٹولو تا گو رہے او کپا دی دنیا کی پتہ ہو لگی دی کنن آغا قیامت پا آغا محشر باندی بے اللہ رہو خی او دیس بے رخ کارکی چی اللہ دا آغا زلت نمان لری ساتھی دا ہر انسان دا دق انسان کناتی تا با جندل گی دیری چی دا پلانے دے دا پلانی زوے دے او دا غدر او دا دوکد او دا گناہو ندی وی نیرہ شی
قلت بي سنگ پٹے قلت خود سید سبانی بانی بولی قلت خبر بولی قلت بس کی نو دا پردے دا بانی اللہ سا اچھولی دا وس دا پزن دقشن ساتلو یو طریقہ دا چی دا گناون نور پری دا نو دا اللہ دا پردے بم پاتیش او دا جنتی چی پا اللہ پس راشی گناون خودی شوی دی اللہ او توی پلانی او پلانی ٹیم پلانی گناہ دی کڑو او یا اللہ کڑی مو اللہ تو یہ ذکر دے دنیا کی میں دبانیم پردہ چولی نن دبانیم چومز جنت اگر پردہ چی بکم اللہ چولی اگر بھی پاتی شو خبر میں دی پوری رواغ استا چی دا گناہون و دلاس دا انسان نا پردی و چتی ای جونی تنگی کی چی اللہ دن پری دی دا اللہ احکام نمانی اللہ سبحانہ وتعالی دب جون کیو تنگ سیارا ہوئی کمزی کی چکینی پر یادو نہ کئی بدن دا کمزوری زرے توری مخی توری رزق تنگی لیکن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہم آغا قول آغا زمان دا دی بیان بنیاد دے پاغی میں شروع کردے دا خبر فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ غیت تسوہ وردوکا او صرف دانے چھے بدی زمانے خبر ختم شوا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قیامت پورز میں اللہ رون را پاس قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَّرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا یہ اللہ زمان غٹ غٹ ستر گئی نن اغستر گئی زمان کار نکے ولی جواب تقول اللہ تسوی قال كذلك أتتك آياتنا ويتات درغلي وآياتنا زماها بين ولكي دوستا بمخي زما دين بيغمبران واجه كرد علماء واجه كرد خطا سجر كرد فنسيتا وكذلك اليوم تنسى زما دين دير كرد وزيد دير كرد ونن ما هير كرد او چی دنیا کی اللہ ایر کڑی کر دنیا کی نو دا پا نمونوت تبایی دا بیدی سخیل لی چی پا آخرت کی دی اللہ ایر کی پا آغا ورس چی اللہ یو انسان ایر کی چی دا جنت و دا جہنم پیسل کی گی اللہ وی دے ما ایر کڑے دا کم زین پا دبان دے برحم کی گی رحمان ذات وی دے ما ایر کڑے دا گناہونا انسان تباکی نوح علیہ السلام قومولی تبا شہر سیش تبا کرے گناہونو تبا کرے فرعون او داغل اخکر دا چی بدریاب کے غرکی گی دا سی دلیسا گناہونو دلیسا عادیان چی تبا شوی دا گناہونو دلیسا تبا شوی ثمودیان چی تبا شوی دا گناہونو دلیسا تبا شوی دا لوت علیہ السلام قوم چی تبا شوی دا گناہونو دلیسا تبا شوی دا حامان و قارون چی تباشیوی دا گناہون دلیسا تباشیوی ابو جہل ابو لہب چی تباشیوی دا زلیل شیوی دا رسوان شیوی دا طول دا گناہون دلیسا سناشنا خبر اللہ سبحانہ وتعالی با قرآن کی کری دا فَكُلًا أَخَذْنَا بِذَنْبِ اللہ وی ہر یو گرے ما پا گناہ کرنی والا لیسے منہ رانی والا فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وبازو من كانوا باران كلو ومنهم من أخذته الصيحة وبازو من تشغر أغلوا ومنهم من خسفنا به الأرض وبازو من بزمك كنا نويستي دي ومنهم من أغرقنا وبازو من جدينو بوبوك غر كري دي وطبا كري مي دي ووجيلي مي دي وما كان الله ليظلمهم ونو الله جل أغوصر الظلم كلو ونال لا ظلم كلو ولكن كانوا أنفسهم يظلمون اوی دا خبالو زانونو سر ظلم کرو دا دی گناونو دلاسا گناونو دلاسا تباشیوی موتا دا فرعون قصه بار بارهور خصه تبدیلی پا موتا کرا نوستا دا سمودیانو قصه چی وورو دا عدیانو توبه اللہ توبه استغفرالله استغفرالله ویسلنا بیدین خلق تیر شیوی دی بدیز مکا باند سهی دا خود تا خود تفایده واخل کنه دا سمودیان ولی تباشیوی تا اللہ ندہ بدلے زکر تباشی ہو تر اللہ نمانی انو تبا سنگ باتی شی کوئی ہو شی دے انو دا فرق کلا کی دی شی چی گناہ پا سمر درجہ کی داو دا عذاب با کمی کردی ربی آگا جدا مسئل خو منگ عام دا گناہ خبر رکو دا اللہ نا فرمانی
د الله نه فرمانی غوی کړی د تبا شوی د الله نه فرمانی ته کې ته هم تبا کیږي هغه تبایی که په دنیا کې او هغه تبایی که په آخرت کې کورونه زمونږ ګډوډ شوي دا د ګناهونو د لاس د کورونه ورانېده دا هم د ګناهونو د لاس د کورونو کې دننه د ښځې او د خاوند په منځ کې جګړې راتله دا هم د ګناهونو د لاسه د طلاق و مسلې ډېرېده دا د ګناهونو د لاسه د پلار د بچو سره نه لګېده د بچو د پلار سره نه لګېده دا د ګناهونو د لاسه رور د رور سره نه لګي خور د خور سره نه لګي د خپلوانو د یو بل سره نه لګي دا ټول د ګناهونو د لاسه ګناهونو غټ اثر یې ګوره ځکه سلفو به دا خبره کوله وی کله چې زه من کور ته نه ننوځو او په دغه ورځ ښځه زما خبره وانه وري نو ښځې ته څه نه وایمه خو ځان له غلی کینمه دا ټوله ورځ د سحر نه راشتاټ شم سوچ کوم چې ما نن کومه ګناه کړې ده چې ښځه زما خبره نه اوري داسې ژوند او سوچ پکار دی ښځه ولې زما خبره نه اوري څه چل دی اخر ګناهونه یې ده پکې زما بچي ولې زما خبره نه اوري ګناهونو د لاسه نه اوري زما د رونو سره ورورولي کمزوري کېږي د خپلوانو سره خپلولي کمزوري کېږي یوازې پاتې شوم د ګناهونو د لاسه دې ګناهونو اثر یې ګورئ څه معمولي خبره ته ګناه وکړه خبره ختمه شو نو د کورونو چې تاسو کوم نن سبا اینه یو په دې کورونو کې کوم حالات روان دي زه درته په الله قسم خورم د الله په کور کې ماته چې کومې مسلې او څومره تپوسونه راځي په دې کې نیم تپوسونه 50% تپوسونه هغه د کور مسایل دي ټول ښځه وایي زما سره د خاوند نه لګي خاوند وایي زما د ښځې سره نه لګي مور پلار وایي د بچي را سره نه لګي بچی وایي د مور پلار را سره نه لګي ده وایي ښځه طلاق ومه هغه وایي ما مه طلاقوه ښځه وایي زه طلاق غواړمه خاوند وایي زه یې نه طلاقومه 50% مسلې چې ما ته راځي هغه همدغه مسلې دي دې وجه ګناهونه دي د دې وجه ګناهونه دي ظهر الفساد في البر والبحر اللوي فساد كارشو بوچكم بلمدكم بما كسبت أيدي الناس لخلقو جي سكري دا غيدا لسا ليذيقهم بعض الذي عملوا دا سجر دوي سنكي اللوي دا أغسدي جي دوي كري دي بعض الذي عملوا او دا الله رحم توقرا بعض الذي عملوا لك داغا باز بدل دستا نور که الله بالکل منگل آغا سرا کولا چی رسا منگ حق داری و گنا نبیه بسر پاتی شوی نه زمان که بده مخ باند دم دل الله رحم دی دی گناونو دل ایسا اغا نیکان خلق چی کم منگ سر دی اغا بکیم تباش ام سلم رضی الله عنها وی چی ما در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ندا خبر وری دلی و امام احمد و امام طبراني دا روايات روالة و صحيح حديث اذا ظهرت المعاصي يدي تغوية كده كلا چه قنوون دير شو في امتي زمان پا امتك عمهم الله عز وجل بعذاب من عنده اللہ و بهم عذابون راولي بطول بها راولي ام سلم هو يا رسول الله اما فيهم يومئذ اناس صالحون يا رسول الله بدا غرز بني كان خلق نينا عذاب رازی با طول و بندی رازی نیکان با نئی اغاوتی ولی با نئی نیکان با پکیمی نو یا رسول اللہ نو دا نیکان خلکو سا گناہ دا پا دوی سنگ عذاب رازی ویوصیبهم ما اصاب الناس آغا عذاب با دوی تمرسی کم چی با دی خلکو بندی رازی ثم یصیرون الى مغفرت من عند اللہ و رضوان بیا با اللہ بخی دغه نیکان به ته الله وبخي خو کوم وخت کې چې تبایي راځي په دې تبایي کې به ورسره شاملېږي په دې تبایي کې ورسره شاملېږي زما استاد د ګناهونو د لاسه نیکان خلک کوم تبا کېږي زما استاد د ګناهونو د لاسه نیکان خلک خو پرېږده د زناور او د څاروي هم تنګېږي ګوره په دوی باندې مسري اوس د ګناهونو د لاسه باران نه کېږي چې باران نه کېږي د ګناهونو د لاسه نقصان شتي که نه څارو ته شتی دی زمکی تم نقصان شتی
او ځکه یو حدیث کې درځي رسول صلی الله علیه وسلم وی وی مړې ضرورې قبر له ولی وی یا به دمشي او یا به دمشي یا به دمشي او یا به دمشي ورشمه بار ته بشو ځه یا به دمشي دې څه به دمشي جنت ته ولاړ شي یا به دمشي د سړی ګناګار دی د سړی داسې دی چې کوم ځای ته ځي د الله نه فرمانیانې کوي د ده د لاسه تاسو په مصیبتونو کې راګیر شوي یئ نو چې دی مړ شي نو تاسو به دمه شئ یو حدیث کې دا راځي چې ګټې او ونې به تیم دمه شي دا ګټې او ونې دم زما ستا د ګناهونو د لاسه تنګیږي ګناه ما وټاکو نافرماني ما وټاکو اثر یې په ګټه او په ونه او په څارویو په ځناورو کو سوچ کوي چې په تا به څومره اثر کوي چې هلته اثر وکړو نو په ما وتا باندې به اثر نه کوي د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت دی ناشته روایت دی غوږو ته کې د امام ابن ماجه رحمه الله راوړی وایي چې اقبل علینا النبی صلی الله علیه وسلم رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته را مخامخ شو دا خبره وکړه وخمس پنځه خبرې دي اذا ابتلیتم بهن واعوذ بالله ان تدركوهن پنځه خبرې دي چې کله رالی په تاسو کې او وي په الله پورې پناه نیسم او پناه غواړم د الله نه الله چې تاسو ته وینه نه در رسوي او چې تاسو یې وینه نه یئ کمې خبرې دي لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا ده ترجمة بغور سنة ووري ها كده شي بده عربي ما تنتسو نيو بوشي وترجمة ووري هر آغا قوم چه فحاشي بكراخ كارشي او دوی خخ کاره کوي خخ کولاوي کوي الله په دوی کې داسې بیماریانې راښکاره کوي چې هغه د دوی په پلار نیکه کې نه وي خیر مده دې خبرې ته داسې ګناهونه چې هغه پلار نیکه نه پېژندې دا کومې بیماریانې چې نن سبا یې دا مشرانو پېژندې دا بیماریانې به هغه وخت کې وي وشتې روزانه نوې بیماري راوځي دا ونه چې بیماریانی کمیگی روزانه نوی تبا حیران شی چی کرده بیماری دا او صاف واری وی پلانیت دادا مشکل لی دادا مشکل لی دا کم زیلی دا بیماریانی دیسی لالی فحاشی عام شوی دا گناهونو عام که دو دلاسا دا بیماریانی را غیلی دی او وی کلی چی خکاره که خکاره دا و دا موبایل و دا انترنیت و دا شیسا پت دیس خکاره نه خکاره د الله سبحانه وتعالى نافرمانی کیږي بیا دې ته غوږ کېږدي ولم ينقص المكيال والميزان او کله چې یو قوم په ناپ تول کې کمی زیاتې شروع کړو دوکې دړاکې شروع کړې الا اخذوا بالسنين وشده المؤونه وجور السلطان عليهم دې ته غوږ کېږدي ها وکله چې یو قوم کمی زیاتې شروع کړو په ناب طول کې نو په دوی باندې به قحطونه راځي په دوی باندې به دوی ته به د رزق کمی راځي او کم باچا او مشر چې په دوی باندې راځي هغه به دوی سره ظلم کوي مشر او باچا چې په کم ټاکلی کیږي هغه به ظالم وي د دوی حقونه به خوري د دوی حق به دوی له نه ورکوي رزق به تنګیږي قحطونه به پرې راځي فصلونه به یې خرابیږي در څه دلاسه د کومې ګناه دلاسه ناب طول کې کمی زیاتې چې نن سبا عام دي ولم یمنعوا زکات اموالهم او کله چې دوی منع کړو زکات زکات یې نه ورکو الا منعوا القطر من السماء اللاب بباران بالکل بنک سوال بزلی کی دارا جی دیر قومون خو وسم زکاة نور کی اللہ باران را ورینو دا سمت لب شو ہم دغی کی مخ کی رسول سموئی ولولا البہائم دا
لم يمطروا او کچت د سروینه باران پینه کې لږ بي کېږي د سرو د لاس کېږي د دې زناورو د لاس کېږي ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله او چې کله دوی هغه لوزونه مات کړي چې کومې د الله سره کړي د الله د پیغمبر سره کړي او نافرماني شروع کړي د الله او د الله د پیغمبر الله به د بهر نه یو دشمن مسلط کړي الله به یو دشمن مسلط کړي او چې کله د دې مسلمانانو مشرانو فیصلې د الله په کتاب باندې نه کولې الله سبحانه وتعالی به د مسلمانانو په یو بل کې وخلي دا پنځه خبرې رسول سم ذکر کړې ټول ګناهونه دي ټول سری ګناهونه دي او به پکې تاسو سوچ کوئ چې د ګناهونو د لاسه الله سبحانه وتعالی څنګه سزاګانې ورکوي وكتبنا له في الالواح من كل شيء موعظه الله د موسی عليه السلام مبارک وي ما ولوي تختي ورکړي تختو د مراد څه دي تورات کتاب ول الله ورکړو الله وی باغی کی نصیحتونه موږ لیکلیو او نصیحتونه مول ورکړو ها بعض مفسرین ذکر کوي وی هغه نصیحتونه سو هغه ډیر اوږد نصیحتونه دي خو باغی کی دا خبره لیکلی و او دا وته ویل شیو چې اے موسی علیه السلام او اې د خلکو ته چې زما بندګی دي کوي ما سره د شریک نه جوړی او که چېرته ما سره شریکان جوړ کړو نو دا خبره د دې زما د غضب سبب دی او لعنت په زبه د خلکو باندې وایم مخکې بیا هغه اوږدې خبرې د مفسرینو لیکلي دي یو یې پکې دا لیکلی ده چې اے موسی د خلکو ته دا ووایه چې زما نافرماني نه کوي او کچته زمانہ فرمانی شروع کړ نو زو به خپل نعمتونه بند کما زو به خپل نعمتونه دو به بند کما د خوازیه دي چې د نعمتونو د بندیدو وجه هغه څه ده هغه د ګناونه دي د انسانان ټول یو شان نه دي کوم چې ګناګار دي الله د ډیرو نعمتونو نه محرومه کړی او کوم چې مؤمنان دي دیندار الله سبحانه وتعالى غوی له پراخه نعمتونه ورکړي د دې ګناهونو د لاسه زمونږ بدنونه کمزوري کیږي څنګه بدنونه کمزوري کیږي حدیث ته واستو معلوم ده سحر منځه زین کی مرزي ابو لزمه بیان کړو سو ها نه او چونه کی سستی به ده په بدن کی دا دلیل له بده منی چې ګناونه کې نو ستا په بدن کې به نقصانې کوم سره چې سحر مونږونه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وی ده په بدن کې سي ده په بدن کې سستی خبيث النفس کسلان په بدن کې سستی دردونه د هیڅ کار نه یعنی یو مونږ پرې خو ده پتا کې دا فرق راولي چې وسړی سحر نه د شپې پورې ټول ورځ او شپه په ګناونو کې اړي د بدن به سهاري د بدن به خرابيږي او کنه ښه دا خو د بدن مسله شو یو عبد الله بن مسعود رضی الله عنه وی او یو کس پر رسول الله صلی الله علیه وسلم یا رسول الله هغه پلان نه لري وی نام ليله حتى اصبح طول شپو دو تاجود لپانسید ویداك رجل بال الشیطان فی اذنی ویدا خو هغه سړی دی چې شیطان د ده په غوږونو کې مچازي کړي نو چې شیطان په غوږونو کې مچازي وکړي ته د دومره عبادت نه منع کړي تاجودو ته د پاسېدو توفیق تاته نه میلاوي دا د ګناونو اثرات دي د ګناونو د لاسه په رزق کې کمی راځي اکثر خلک زما خوا ته راځي وظیفه راکړه زما رزق کمزور دی رزق ولې کمزور دی د حدیث ته غوږ کېده امام ابن ماجه رحمه الله راوړی ثوبان رضی الله عنه وی ان الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه
وكلنا كل انسان ده رزقنا محروم شي ده سد لاسه ها دي غنا ده لاسه كتر سودا غوالي جستا سودا رزقنا براخ شي كنا اولاد لبراخ رزق دركي نو غناونه ببري دي خا بدي تغوري ده غناونو ده لاسه بخلق تاسر بغوس كي ومحبت بده سرنك حدیث کی دا رضی بو صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث دی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ان اللہ اذا احب عبدا دعا جبریل کل چی اللہ دے بند سر محبت کی جبریل علیہ السلام تا آوازو کی وطوی انی احب فلانا فا احبا زد پلانی سر محبت کم نتو سرم کوا وی فیحبه جبریل نو جبریل علیہ السلام دا انسان سر محبت شروع کی بیا غا پا اسمان کی اعلانو کی دی نور و ملائکو تا اللہ گو رہے دا پلانی سر محبت کی تاس و سرم کوئی فیحبوہو اہل السماء اسمانون و علم بیا دی سلی سر محبت کی ثم یوضع له القبول فی الارض بیا دی سلی دا پارا اللہ دی مسلمانانو بزرونو کی محبت پیدا کی کل جی تاس یو انسانی نی او دی سر تعلقی او خلق و سر دیر زیاد محبت کی دا دلیل لے پا دی باندی چا اللہ دا دی انسان سر محبت کی میرے دی پا عکس بانی دا ہوا ہو رہی وَإِذَا أَبْغَضَ عَبْدًا دَعَى جِبْرِيلُ فَيَقُولُ إِنِّي أُبْغِضُ فُلَانًا فَأَبْغِضُهُ دا پلانی سر اللہ ویزر پلانی سر بغز کو من نمی دے خوخ جبریل تو سرم بغز کوا نو جبریل و سر بغز کی بیاغ اسمانون والا تو یا غٹول و سر بغز کی ثم توضع له البغضاء في الارض نبيد مسلمانان بزرون كده دسر اغبوغ زواتي وليش لچا وسرن لك يك يوازي ده ده گناهونو دلاس چه سمرت الله تنجده كيه ده زرون خود الله پلاس كي دي الله بدل خلقو ده زرون استا ترب تراري و سمرت چه ده الله نلري كيه الله بدل خلقو ده زرون تا نلري كيه دا گناونو دا اثر دے چی دا اللہ دا بندگی نبا دی منکی او زیم کدق یو نقصان بیان کم دا کافی دے مخی حدیث تیر شو کن منزل را پانسی تاجودو لے شیطانو دا بغوک کی مچازی کرے وجہ داو چی دا گناونا کرے دا کافی ندا زکا امام حسن بصری رحمه اللہ بسی یو کس راغی وی هر شپ تاجود کوم پرون میوانا کرو اس منگو گنانگار خلقی وی کسو کرا تدیس وی پرون میوانا کرو منگو ازا شکر نور رس خوکی بیا کوا آغا تیوی وی نور کل تاجود کوم خو امام سے پرون میوانا کرو آغا تی گناونا بری دیر کردی وی گورا اللہ نخواڑی چی دا گنانگار ما تودری کی دا دا سوچ خبر دا چی اللہ تا نخوخی چی تا دا شپیر پاسی وقت تا ہو درے کی اللہ نخواری چی تا ہو تا ہو درے دا معمولی خبر ہے اور دا کم چی را پاسی درے دا ولار لے اللہ تا اللہ غواری چی دا ما تا ہو درے کی اللہ غواری چی دا انسان ما تا سجدہ ہو لگئی اللہ غواری چی دا تلاوتو کی دا قبلنے اللہ نخواری دا غشان گناہ یو اثر و نقصان دادے چی گناہ گناہ پیدا کئی گناہ گناہ پیدا کئی سل پا غیو مثال درک یو سڑے دے دروغی ہوئی دروغ گناہ دے کنے دے گناہ پا دی دروغ پسی بیا دروغ تی دا بلا گناہ دا نو گناہ پیدا شو دا گناہ نا گناہ پیدا شو دا گناہ نا خواہ نن سبا خود دا موبیل و انٹرنیٹ دیر دے پا دیر با مثال دوکی جی خبر خوازیش طول شپای و سڑے ناسی موبیل تا پا دیکی چی هر سا گوری اگوری دیو گناہ دا دا گناہ بچے روڑی آغا گناہ دا دا چی تا دا تاجود نمانا کئی اب بچے دا شو چی تیر سن نمانا کری تاجود نا خاصی جو سڑے خوی تاجود خو مستحب دی سو واجب خونه دی نسنگ تا دی تا گناه وی من بوزی سید دینا بغلی شو سهر منزل پا نسیده گناه نا گناه پیدا شو که پیدا نشو دا گناه نا گناه پیدا شو ستا دا گناه دا موبایل دا کتو نا تشپی نا وقت پوری او بایی که جریبه سکتلی دی اغبه جدا مسئله دا آغی گناه نا دا گناه پیدا شو
چې سهار منزل پای نه سي او به دي سزا دا به تفصيلي مسله ده. لنډه ده چې ګناونه د انسان بیخ بنیاد وباسي. ګناونو یو تیاره ده چې هغه د ژوند ټول تیاره کوي. الله سبحانه وتعالى په قرآن کې حال بیان کړی د ګناهګارو او د هغه انسانانو چې هغه دیندار دي. للذين احسنوا الحسنى وزياده. كم خلق چې نیکانی کې الله یې زبول جنت ورکوم وزياده او زیادت دي. ته حدیث کې راغلی چې د الله دیدن به تم نصیب کی. ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذله. الله یې په مخ به نه تورواله راځي او نه به ذلت راځي. یا الله ولي اولئک اصحاب الجنه. دا خو جنتیان دي. په جنتیانو به ذلت نه راځي. والذين كسبوا السيئات او سوک چی بگونهونو که پراتی دید وکی دید و ترحقهم ذله. نمکی جزا و سیئات بمثلها و ترحقهم ذله. دوی با بزلت کی پڑی. ما لهم من الله من عاصم. سوک بنی چی دا اللہ نے بچ کی دا مخون بیدیسی توری دا گونهونو دلاسا. كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما. الله إذا مخونا بديش توري لك تجد شبيد تور تيرو تقولي دخ جنب دا مختوري. أولئك أصحاب النار دا جهنم يعني زك من دا قناهون ودلاسة دا تيري بصري بان دراشي تي مختور شي بدن تور شي زلد تور شي دا لا نسلين لريش. والحمد لله زمان بدي باندي يو تفصيلي بيان شتي كي دي شتا سوري دلي ده گناه اثر با يو انسان باندي چلك بود انسان باندي كمي چي كي ده گناه اثر با كور باندي ده گناه اثر با معاشره باندي چه ده معاشره سر سكي با كمو كي چه ده گناه هون عام شي. سبحان الله يو حدیث كي ده رازي گورا ده نشنا روایت تو دي تا غوك كي دي. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کل الناس یغدو فبائع نفسه فمعتقها او موبقها. سحر چی هر انسان رپاسی نو دید اخپل نفس خرسی یہ ازاد کی دا جہنم نا او یہ اتبا کی با جہنم کی. سحر چی موتا رپاسو گا نا نو زمان پا مشن کی دغدو دی یا با دا انسان خپل نفس ازادی دا جہنم نا او یا با تباکی نا نباسی با جہنم تا. اس تا خپل مرزی دا چی تا دا نفس دا شیطان نازادی او کنا دا جہنم نازادی او کنا اگر اس تا خپل مرزی خو باز آگه دی چی دا اللہ دا بندگی نازادی نو دیس خونیشی که دی چیل اللہ دا بندگی نا بے ازاد کنو ازاد بگرزی دا اللہ دا بندگی نا چیل ازاد کنو دا شیطان بندگی با بے کی او جہنم تا دی وروا چاو چی دی جنی دی ازاد کن دا اللہ سزا دا ورکی چی کل دا اللہ نا تختی کنا دا اللہ نا دا مخلوقات تو با بندگی کی بودن خلی او چی کل دی صرف دا رابیتا دا رب العالمین سروا یوازی دا غصر دی رابیتا وا نبی آبا دی اللہ سبحانه وتعالی بل چاہتا نمپری دی زمان طولو ورونو تا اخویندو تا و ملگرو تا دسلہ دا کومین دا نصیحت تا اگر که دا نصیحت دیسی عارضی انتا که مخی تراغ او دقی دلاسی چی ماد عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ دا قول یو کتاب که مخی تراغ نما ایچی دی ملگرو تا دی گناہونو مبارک نصیحتو نو دا زلط دا خبری کوزی که دا گناهون طول پرید خصوصا دا نوی کال شروع شو دا محرم میاشت او بیا الحمدللہ نن روجم ونیویشو ترشی کال گناهون بدل اللو بخیطه و نوی جوان شروع دانی چی روجه دیم ونیو و کالوم نوی شروع شو حال استاق دی اغکم چی پوخانه و نویست تبدیلی بتا کرانه لہ. اصل تبدیلی اگر دادا چی زمان حالات دا گناونو ننیکیانو تواوڑی اگر یو اگر بلا تبدیلی دادا انن سبا جی چگوالا کی یو تبدیلی
روان نه دراغلی دی وی په دغه تبدیلیانو پورې ختی یو سړی په شي کې اخته شي لګي تم د الله سبحانه وتعالی یو سزا ده چې انسان له ورکی چې د قران او حدیثو د دین نه لري کی او په دې قصو کې ورواچي. ویډیو هم کته پرون نو څه کسان په کې لګیا دي څه پروګرامونه یې کړي دي په خوشحالۍ کې او څوک مټیانې تقسیموي او څوک ګډانه لالي او څوک څه څوک یعنې حیران به شي وته حیران لکه دلته یو کونډه دی شل لیله ولا ورکول غواړي په الله دې قسم خورم که ورېږي ورکوي نه خو پلانې سیب او پلانې سیب هغوی دا وکړو هغوی دا وکړو د دې دپاره ګډ نه ګډان دلالالی تم د ګناهونو اثرات دي چې الله ته د دې توفیق ته الله نه درکوي چې ته په دین کې خرچه وکړي. خبره مې د تبدیلۍ سره راله مخې ته چې اصل تبدیلی دا ده چې زما او ستا حالات بدل شي د ګناهونو نه نیکیانو ته. الا به زما استاد ملک هم برابر شي په دې د قسم خورو چې ملک به برابر شي. ملک هغه یو څو وجې ما ذکر کړې پنځه خبرې رسول سم ذکر کړي همدغه مشکلات دي موږ ته د هغې وجې م رسول سم ذکر کړه دغه ګناهونه پرېږده دا ملک برابرېږي که نه برابرېږي بیا ماته ووایه دا ګناهونه پرېږدئ تاسو دا مشران برابرېږي که نه برابرېږي بیا ماته ووایه دا ګناهونه پرېږدئ ستا د ژوند دا مشکلات ختمېږي او که نه بیا ووایه. الله سبحانه وتعالی دې زموږ په ژوند کې دغه تبدیلي راولي. الله سبحانه وتعالی دې موږ د ګناهونو نه لرې ساتي او الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي چې موږ توبه وباسو خالص توبه وباسو. الله سبحانه وتعالی دې څنګه چې په دې مبارک جمعات کې موږ یو ځای کړي یو دغه شان دې الله سبحانه وتعالی موږ په جنت الفردوس کې یو ځای کړي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.